دو بدلون سرکار غائب د میروزے علاقے بٹاگرام تحصیل شبقدر عوام د کلی سڑک جوڑولو لپارا پلارو کوسو کې پچندا راټولولو مجبور شوی دی. منتخب نمائندگان چرته دی او د ذمہ واری حلقې سکوي. تفصیل اخلو د خپل نمائنده محبوب علی نا. جی محبوب څه تفصیلات دی؟ جی بالکل دا شبقدر بٹاگرام میروزے علاقہ دا چرته چې د پاکستان تحریک انصاف ورکران چې دینو هغوی د خپل حکومت خلاف چې دینو احتجاج کی سڑک ته راوتی دي. په سڑک باندې کټ لگولې دي چنده غونډي د دغه سڑک د پاره کم چې د پاکستان جوړېدو نه وروسته د سره جوړ کړی شوی نه دی. بار په دغه ځای د خلکو وینا نه پات چې دینو هم موجوده ایم این ای انورتاج او موجوده ایم پی ای فضل شکور خان چې دینو دغه وخت نه دوره کړی ده او نو دغه خلکو چې کم مشکلات دي دغه مداوا کړی ده. دا دغه ځای خلک چې کوم راوتی دي نو هغه د پاکستان تحریک انصاف ورکران دي په خپل د خپل حکومت خلاف راوتی دي او همدغه غوښتنه کوي چې یاره موږ دا موجوده چې کوم سړک دی نو دا به خپل چنده باندې جوړو ځکه چې حکومت چې دی چې کله هم موږ ایم این ای له لاړ شو نو ایم این ای راته دا خبره کوي چې موږ سره فنډ نشته. که ایم پی ای له لاړ شو نو ایم پی ای همدغه خبره کوي چې یاره موږ له فنډ نه دی راکړی نو موږ دا سړک نشو جوړولی. دغه ځای خلکو سره چې کله ما رابطه وکړه نو هغوی هم دغه خبره کوي چې یاره موږ ته انورتاج وي چې دا زما بدنامي جوړېږي تاسو دا چې دی نو پټي وي مه چلوي زه به تاسو لپاره کوشش کوم. خو د هغوی وینا وه چې یاره د دې خبرې هم څلور میاشتې کېږي چې دا خبره راسره کړې ده. بار بار چې دی نو همدغه شانې دعوی کوي خو زمونږ دا مسله کومه چې بنیادي مسله ده د سړک مسله ده تر اوسه د پورې دا حل شوی نه ده. د هغوی دا وینا ده که فرض که بیا هم د دې نه بعد هم حل نه شوه نو موږ به غونډه علاقه راوباسو او د موجوده حکومت خلاف به شدید احتجاج کوو. جی مننه محبوب علی تفصیلات.